بكره يا مرتين عم ده سجلو. تيلر خبر وكنا تيلر ريشا خبر وكنا بالكل ده كاري كرخي وكتشتال سو بلين نكاي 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 يا عم اغا بعد خا زمان سيريس خبر وكنا ورا زمان خبر ورا ما ده چتنا ور ده چت دلان دي ټوب ما ولي ويزه ټوب ما ده پتا سو بلين کي سو ځان وژني چا دماغ خراب شوی تيلر غره ما شاء الله ډیر زمين فور دي ريخه ها ما شاء الله ام کور مو غره ډیر مزيدار دي دا دا خو ما صرف چې مستوی پر مزان نه پاره غوسه ورې یسوګ مشتا دا خلی دي زه کور نه خلم فرصو ما دا دا ما جوړ کړی ځان د پاره دي د دکان بار من دکان نه پاره کور دي ماشاء الله دا مالدار ما زکه دې شي بس الله په نور مالدار کمره که زمون په دوا یلا دي نور مالدار کوري زکه دې شي گفتر جوړ سم بوش نه ما ذهن دادې طيب گفتر خیر دی خپکی ما اغه خو یوم ګټ دغه دا دغه چې ما غټ لیول دی خو انسان یې ور سمره شو ته خبري 30 نه مړه ریشای چی تا ته بیگا لس از مریو وشت تا ایسا ایسا کو مړه ایسا سره ایسا اسحاق نه ایسا اسحاق ایسا نه اسحاق دی اغلا هټول ایسا وینو بس او ته ایسا لس از مری ولا پلیک ها لس از مری ورته پلیک هغه کستا چیتا تا چیتا دې پلیکو ها یتا خو ماته چا خرم نه پلیک کړي مړه نه هغه نه سوړې درو وي فرند ډبل ټیپ کوي قربان براډ شیر کوي دای به کا زیشان ته کمنټ نه کول زه زیشان براډ کې ناستو هغه ورته وی وای تا وای دا لیول دې کم ځای لور رسول وای او کړه وای دا می چیتا ل پلی کړی د زکا نه نه مله سز مړ او ورې نو له خوري چرته مړ خرم راو نو وشته وای دا لري ل سز مړ وشته بګو تاسو ماته ټول لکه د بوت په شان دی نه سوی خو دا شیشه د غندې وخه یو 5 سکند را تاسو به خوره امدا مړی برګی کیږي امدا به موجنی تاسو ګوت کار نه کوي پیسم کار نه کوي ماته یې سم تاسو کار نه کوي تاسو ختم وای گیفت نه شي ډبل ټیپ کوي قربان نه شي کوم تاسو یو یو کار وای امدا مړی یار دوم رډی په شان نه سیل کرا شیشو ټک وای کنه قسم په دې تاسو نه ډبل ټیپ منی سي سي لکه مطلب 20 ډبل 24 ډبل ټیپ دې زما درې ډبل ټیپ شرم وګي مونږ تاسو ته جنې تاسو نو تیز لګیار ته خو دې نه بختانه له ټول یو چې پاک سره ډبل ټیپ سٹارټ کې مونږ ته مخ کې شو بکار دې سره یار ډبل ټیپ کوي قربان ټول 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 په یو ځای ډبل ټیپ کوي په یو ځای په یو ځای په یو ځای ډبل ټیپ کوي براډ شیر کوي په یو ځای ډبل ټیپ وګوره جنې ته خلاص مو ته بیان کی وګوره او تاسو د ډبل ټیپ مکه وای تاسو بوتل په شان نه تاسو دا کچرا شي شو ټک وای شو چې چا ډبل ټیپ کو ډارې کوړه په لو بې کور کوم ولای چې په لو بې کور ور کوم شو چې چا ډبل ټیپ زیات کو پډا هغه ته په ډارې په لو بې ملاويږي او نه چې چا ډبل ټیپ نو کو هغه بیا هاي څه بیان ور کوم دی جنې وای کو چا ډبل ټیپ کو په لو بې تاسو خپل شو تاسو چې د پلی وته کې بیا به ملاويږي خبرې ام کے ویلکم ها ها ام کے انکه تا کوم څه کومه لږه باندې نه پوهیږم کتا سو غواړی دی چې سره مثال دا جنې خپل کوي او مثال دی اوس مره وته وای سو غواړی څه قیمت شته نه اے ډبل ټیپ لو غره سو پرتی روان دی واغره انکه غټ گفتر دی انکه مننه قربان دا لیول دی 30 تا واړه وای انکه 29 ته ولا په ما باندې 30 تا واړه و قربان دي شم مړه دی انکه څه غریب گفتر دی ما اری سر تا غورو گفتینګ درو ام کې راو غره تا ته وی وی ته نشه کوله گفتینګ ریشا اے ما ته تاسو ته ما ته ورا ته اوس ټیک ټاک ترا لخوا زو ټیک ټاک جوړ کې لاړې مزه ما خبر ورا دا ام کې جوړه تقریبا 2 کال مخ هم دینه تاسو وسه مونږ تاسو 2 کال مخ کې ام دا ونه تاسو وسه مونږ تاسو یار دا خو زما نام نه ام کې دا دی ریشا وی ام کې دا دی ریشا وی کې درو وی او کنه او کنه اغه خان دی خان دی او کنه کمنٹ باندې نه پویګم کنه صرف اوه چی اوکی یا نو کدی چری ریشا وای اوکی ولیکا اوکی چی دې درو وای نو
डबल टेप का फ्रेंड ब्रॉड शेयर
ته شینور سه دیوال پرې کیږي چاته پرې کیږي تازه دروز دې تازه دروز मला मुंगला हो जाता रो सब स्पेम रहो नहीं विष्टो खबर हो रहा सुमटेन की तक मरे नहीं प्लेश सुमटेन की थैंक यू यार ये दा यो लाइन वाला इन रहा प्लेश ही वीरी ट्रेलर आ द्वाला है ना ना तब उस दिन तब उस दिन की मरे नहीं प्लेश तकरीबन रमजान की रहते यो लाइन प्लेश हो रमजान के बस हाँ टोटल आता है सुमार समझ लेशी टोटल हो द्वा लाइन है द्वा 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 टोटल हो हाँ टोटल द्वा ओ हो दस है दा वो लोग होल्डर इज इतने का समझ ये द्वा लेना था लेशी हाँ सिर्फ द्वा लाइन है ये तो माता वक्त में स्कम तो करीबन 70 सिलेन लेशी तो तरसी लाइन है और तकरीबन 30 पेंस ले नमक खर्च किए हैं कोई ये रटेलर है दाखो तो करोड़ पति भी हमारा हाँ दाखो भी आते करोड़ पति मतलब गरीब नहीं मतलब थोड़े ज़्यादा मालदार हैं मतलब बेअंदाज़ी ज़्यादा मालदार हैं मतलब टेलर रहता है लमावी जमाई डी मेंशन करो तो सम दगाए का ना बनिया था इतना जमाई डी ना मेंशन के दस वे वाला मतलब उस पता वाले की तो कसम नहीं मैंने जमाद आईडी लेकर मेंशन किया यार जमाद वीडियो का नहीं ही पसंद वाला आईडी ये खबर हो रहा जब तक ये वीडियो ट्रेंड खेम आगे ट्रेंड स्टार्ट किया जब तक ये ट्रेंड खेम दे वीडियो आगे ट्रेंड स्टार्ट किया हाँ स्टार्ट है डायरी को मात्र वो रे 3-4 लाख 5 लाख के साथ में वीडियो पूरी का दा तरीका रालो है कने पहले रे दा बता नोल डबल टेप के कुर्बान शिशो टक वही फ्रेंड डबल टेप के डबल टेप डबल टेप डबल टेप ब्रॉड शेयर के डबल टेप के ब्रॉड शेयर के टोल डबल टेप के ब्रॉड शेयर फ्रेंड टोल पयोजे माने डबल टेप के पयोजे माने इसके इसके वेलकम डबल टेप फ्रेंड ब्रॉड शेयर के डबल टेप हो कहीं ब्रॉड शेयर के टोल पे हो जाए बने डबल टेप हो कहीं डबल टेप डबल टेप डबल टेप डबल टेप डबल टेप ब्रॉड शेयर के डबल टेप ओके लाली असल दिजमा पर दुनिया गए की वालेकुम अस्सलाम इसके तब हवा लगी यार हवा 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 सही रहो के दी पसी जरूर लो है चराजी ओके ते ओ कार तो मना तो दशपीना राजी दशपीना राजी तो ना कहना मना जरे दशपीना ना राजम कहना दाव मैंने इन चुटी रज़ा कर को पेरे रालम वो किम रालम हो समरालम तो से क्या बोले से कार मार की आह जो पालर किया नो पालर की तो स्पा क्या गुना दशागर दे ना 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 हाँ जो पालर की हम कार कोम कोर्स में कड़े पाकिस्तान वालेकुम मानू उधर टेलर वालेकुम अस्सलाम अल्हम्दुलिल्लाह टेलर बस गुजारा की गया और दिल तो नहीं लेने सब टेलर तो नहीं लेने सब हां भाई ना सुन टेलर उदी पे जान दम छोटा सी शब्द दे खैर दे मानू तो खै हां सही अल्हम्दुलिल्लाह किंग वेलकम उदी पे जान दम ना कर सो के चाजी गावंडी में दस है जमा गावंडी और दा करू ना किसी ने कोसा नेट रहा हां मजी टोन की सुगम जमा गावंडी जी ने कोसा तले पर दा काते के नो सो कम दे बेटा मन नगर कते ले लेवल हां दे बेटा मन लेवल दे कते ले 50 लेवल रे मा सरा पालो के रे
او تاسو ته پالو کړی ته ویټامین پالو کړی والله چې پالو يم بس هغه هغه رامي غوندي ما ځخړې یا تاسو راولې شي ګیم کو په دشمنت قسم لغره ما ته خبر وره هغه چې دې غړې وران دی ورته ما ته وره پړې ورې مالدار مالا ټیلر انو کوم دی الله پاک تیرا ولي کنه چې ودري لاینه تاله پلی کی ودري مالې ودري دل زما خبر وره ویټامین تاسو یو گیفټر دی ویټامین کنه ویټامین چې تا ته مثال یو پلی وکړه یو لزر شل زر کنه او خو غي خلاف پلی وشو نو به تای په 10 میلیون به نه تل دی هارت درګي ویټامین ولا ما سره دا یو دی کنه زیتا ته هم وخت م راغلی ولا یو ما ورته کې فیلم وکړ زره غو نو سو یو کدا ته پالو کړی اخو مثال کشه جنګې پالو کې دې څنګه پالو کړی اگر دیر رامی دی تو خیلی سنگ زیم پیش نمزا اگر دیر رامی والا چی پچاس لیولی دی پچاس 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 یا پچاس خوی دی ما تا پتا خواهد کچو جی نکو شو گی دی وڑی وڑی تکی من تیر سال بار اے مجنون کال را چی مجنون ہو مجنون یہ کس راوالی ویلکم مجنون سنگ چلنے سنگ راگواری سنگ راگواری دا سی برینڈ دی کم دے یہ اب جی کم نہ نہ پر اوخے وا لکه خدا دے خدا اوخے وا فالو بیک کی اوخے وا سید اوخے وا سی لے لے ڈبل ٹیپ شری کا ڈبل ٹیپ کم بولے کھلے ٹیلر ادبنگا ونے کھلے سو پالو کہیں او دا تیار په دوبه کې دی هم ګوره ها ویټام هم دوبه کې دی بوشګا ټیلر ګوره سب پریشا شو ها ټیلر وای جوړ ریشا دې 302 ویلکم ویلکم بیک 302 مړ ټیلر آ ټیلر په لو بیک ویټام هم په لو بیک را کیا را اے زما خبر ورا ها کنه مو دې کار دی اے ماته ماته ویټام نه یار زما دې توبه خدای ها ویټام هم له پالو زما خبر ورا خبر ورا زما خبر ورا ویټامین چې کوم دی ویټامین دا زین دې تا کو تا دې ما یو افته گیفټینګ یو افته کنه نو په دوبه کې موږ نن کور غستې شي ها یار ټیلر امړا دا سیمه کر ټیلر اے دوا کو ټیلر دا پرشمه وړي کنه رامي په چوټا کدی ویټامین مال یو پیر پلی وک کنه ډایرک په پیر بلو جا غشتي سر په پاکستان کې مو ما هم به امارات کې یو بزم راځي یو اوس به کس راشي زیاده تصویر په خیمه یو کس راشي ها دې دا واخه یې 40 لیول ولا دې دا واخه یو رګه چا دې نه مې ده کنه سن مې نه راغو